السلام عليكم السلام السلام عليكم ګرانو مینوالو غږ دې د اف ام نوی زلمی ریډیو او بالکل پروگرام دے پروگرام زما خو خستاسو کې مزمل شاه حاضر دی بالکل مینوالو څنګه تاسو ته پته ده چې اف ام نوی زلمی ریډیو ستاسو د پر پروگرام راوړي پروگرام زما خو خستاسو پای کې کوم دی نو ستاسو خواږه درانه مرګري یو مزمل شاه یو بل چې کم دین وغه بتاوس ته چې کم دی اوس مخامخ کیږي خود هر نه په ورځ تاسو څنګه پته دا پروګرام تاسو لمن راوړو او تاسو هم خوښوي نو خپل بل مرګري طرف ته ورزو السلام علیکم بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم ګران مینوالو زستاسو قربا عبد الله شاه بغدادي پروگرام دی زما او خو خستاسو ګرانو مینوالو زمونږ ملګرتیا به دی وینه 2 بجو پوری تاسو مونږ سره خپل خیالات شریکول شي زمونږ د رابطې نمبر دی 0318 337 90 90 بالکل مینوالو امید دفا کلا نه چې تاسو به ټیک ټاک به خوې جوړ به د ژوند په منډه تر لاس غل کې چې کم دی نو هغه به دغه شان منډه تر لی به وخی بالکل د نور کله په شان مونږ راغلی خپل خبره ترې سوچونه فکرونه هم تاسو لره وړي تاسو مراشي مونږ سره خپل سوچ فکر او خیال چې کم دیغه شریک کړي چې تاسو د هفته څنګه تیر شو څنګه تیر نه شو بغداري سه مونږ اور سره وعده کړو چې زیارت پورس برازو خو بیره زیارت پورس چې کم دی سم مسله و نو دغه په وجه باندې مونږ رانلو نو درې چې دوی بلک شین تګي پاتې شي خدای چې مونږ بیا رالو د غپ شپ او خپل پروګرام هم راوړو هغه پروګرام نه دی بل دی خو لکه بیا مونږ رالو نو مزمل نن ډیر زیات خوشحال نه چرته چکر ل روان یې چکر نه نو بس چې مشران سره سړی ملاو شي او کینی او غپ شپ لګي او بیا ورېدونکو ل راشي زما په خیر جوړ ته خبر شوی چې کم دی حکومت چې کم دی محکمه سیاحت چې کم دی دا ټوریزم د پاره لکه سیلګرو د پاره ایسو پیس جاری کړی دی او ټولې هوټل او ګیسټ هاوس دا سیزن میزونه کولو کړی دی بالکل اجازه ته ورکړې ده بالکل دا هم خوشاله ډیر مینوال وداسي چې بر چکر شوقیان غوي بتلل چرته غواړي خو دغه وجه نشوت لې نو وس دا دی چې حکومت می اجازه ورکو نو دوی بخپل تن دغه سړک خو په کار جي احتیاط سره نه نه دا سی خو نشته کنه چیرې بس یو سړی بس دا کال بوالو زګا کال دی کال بوالو او غینه باد راځو السلام علیکم السلام علیکم وعلیکم السلام زما رور سوک د کم زینا خوشاله پیغام ورکوي یا سټاپ شیر یا نور سداسی صحیح ستاسو په زړه کې وای کوم برنامه لګی خوشام دیو ټیک د بیل کو نو نورمال ګریان یې ټول ته دوا سلام ټیک دی ها دا نیمه نو کوم څه څنګه درنه نه بالکل هغه خداغه خپل پروگرام ټایمینګ تاسو ته پته یا وی برازی خپل پروگرامونه باقی تاسو له لازمي خپل خپل پروگرامونه براوړي خپل خپل سندري ان شاء الله تعالی تاسو باورې زمونږه زلمی ریډیو پلیټ فارم چې کم دی تاسو او ری تاسو ټیون ساتي نو تاسو له ټول ارجیز راځي خپل خپل پروگرامونه براوړي ډیر ډیر مننه زمارو را پي حسین خوشاله آباد اوسي هلو السلام علیکم جی جی ہاں جی بالکل بالکل نہ نہ ان شاء اللہ تعالیٰ بالکل بالکل زمنگ وہ کوشش ہی بالکل بالکل کوشش بھائی ټول مرګرو ته دا خواست دی چې دغه شند دي سيزونو خیال وسد ډېر ډېر مننه پي حسين خوشاله او آباد اوسې بالکل مينوالو تاسو مراشي د ټلیفون د لار 0318 337 99 عبد الله شاه بغدادي سه مزمل شاه بالکل حاضر دی پروگرام زما او خو خاص تاسو کې تاسو برازي موږ سره غډون کوي زګي دا پروگرام وای زمنګ نه دا تاسو دی بالکل ما مزمل ورو ما دا وی چې زمون کوم مينوال دی او دې چرته چکر لزی بالکل خو لکه داسې دي نه ځي ځکه چې د دې د حکومتي څه هدایات دي د هغې دپاره څه ګایډلاین یې جاري کړي سوپیزې جاري کړي چې په هغې به عمل کوي
ځکه چې زبر د دوه چې الته چې کوم سیل زینو دینو الته چې کوم هوټل دی سانه گیسټ هاوس دی یا ریسټورنٹ دی او یا ټور گائیډز دی نو دی د پار چې کوم دی د کرونا ویکسین شوی دی شوی دی او بالکل ان شاء الله تعالی په دې باندې خبرې اترې کوو. کال دی السلام علیکم. ہیلو السلام علیکم. ہیلو زما په خیال دوی ته زمونږ آواز یا د دوی آواز نه راتو. بالکل 0318 337 9090 نو دوی به چې کوم دی نو ښه پوره تیاری سره ځي خپل ویکسین لکه دی دی لکه هوټل شو گیسټ هاوس والے شو یا ټور گائیډ شو دوی ته ویکسین لګېدلې دی. ها او بل یو خبره دار ته ویکسین لګېدې نو بیا چې بل خبره دا چې لکه راسن اساس سه په شان سالي لاړ شي دا کنه نو هغه کې دا لیکلي چې را د کرونا ویکسین چې د 50 سال نه چا عمر سی وای او غي ویکسین نه لګون دا غه کمرې بوکینګ نه کیږي نه کیږي نه خو اساس سیف ته ډیر ګران شو. بل خبره دا چې د سلویر تو کال د سلویر تو کال چې کم کسي نو هغه به د ویکسین سرټیفیکیټ خیا غني واپس کیږي با دا سوي دا خو ډیر ګران شو. لا ته دې باندې ګب شپ لګو یو کال لري تر ته. السلام علیکم. وعلیکم السلام. تړي مشي په خیر علي ارته یو جی سوق د کم زینا مهرباني کوم چې یا هلا سوق جی منصور څنګه له خې ټیک ټاک الحمدلله د دعا دعا یو کړ دې بالکل پروګرام اوري کنه او پروګرام اورم ډېر مننه اوریدون کوله بس پیغام ورکو یا نو د پروګرام والے سره خبرې اترې یا سټاپه شي یا چاته سلامونه ویلې نو وای وعلیکم السلام. ټولو ته ډیر مننه خوشاله آباد اوسې. ډیره ډیره مننه دا زمونږ یو ورور چې کوم دی نو راغلی مونږ سره خپل ګډون وکړو. ښه نو لکه د چا چې زیات عمر وي نو هغه چې کوم دی هغه به کرونا ویکسین لازمي لګي او بل د 40 سال پورې چا دغه نو هغه به سرټیفیکیټ خیا اوس زه لاړ شم او زما 40 سال نه به عمر دی ما ویکسین نه دی کړی زه به سرټیفیکیټ خیم ګنې بیا ما ته السلام علیکم. هلو السلام علیکم. کال ڈراپ شو 0318 337 9090 خکلی خکلی میسیجونه را ولېږئ. چا غږ موږ ته صحیح نه راځي یا موږ سره خبرې نه کیږي نو هغه خپل خیالات او جذبات چې کوم دی د میسیج د لار په پیغام کې را لېږئ. بل خبره تازه کوم د سیاحت او محکمه سیاحت د طرفه چې کوم دی نو په هر ډیسټریکټ ته چې ځي لکه چکر د پاره نو هلته په چیک پوسټ چې کمی کنه نو هلته به ستا ټمپریچر چې کیږي مشینان لگے دلیا پریشر بھائی چیکی کی چہرہ سڑے سنگ تب یہ خونہ دا نور سی خونہ دی بلا کٹا خبر دا را چپا انٹری پوائنٹ چکم دی نو پدی کی بتا سلو کتاب تے در کیا خا پارے کتاب تے در کی لکہ دے سیاحت تا پارا چکم دی کم سیل گری زیا ضروری سیزن دی کم یار چ پدی با عمل کوی بالکل زکا چ بغیر دا عمل نہ ہونے کیگی بل دا سیاحت کو منگا تیر پروگرامون کی سنگ ویلو زکا بن شیو چ لکا خلق بڈیر تل او خیال بے نہ کو یو کال دے کال تر تو زوبے خبر تر کو. السلام علیکم. السلام علیکم. بالکل خبر اتری مور سر اظہار مانا جی بالکل نا چخپل ٹیم یہ کہ بلگو زمن خو پروگرام نے خبر اتری دی سندر ام بکی نہ شامل ہو او دا سے دغم بکی نہ شامل ہو کنا دار یو پروگرام خپل پار می ٹی پاگی ما چلی گی ڈیر ڈیر مننا اللہ دے خوشحال لرا آباد اسی جوندے اسی او گڑندے اسی ڈیر ڈیر مننا پروگرام دے پروگرام زما خو خستا سو مین والو راشی خپل گڈون بکی او کی پسی پر 0318 337 9090 چی بو دادی سیب نو پدغه می خبره کوله مونږ چې زمونږ مینوال چې کندې سوک شکر لزی نو یو خو بزان سره نو به ماسک لې
ځکه چې د ماکس نه بغیر یې نه پرېږدي، بالکل یې نه پرېږدي. او بل چې د 50 سال نه کمې بویا نو دی به ویکسین لګي، ویکسین به لازمي لګي. او د 40 سال چې کم دی ویکسین دغه نو هغه به سرټیفیکیټ خیا اګنې بیا به واپس راځي. دا ته احساس سپته ولی بار بار ګوته نیسي هغه ګوره اوري، ځکه هغه اوري چې د کرونا ویکسین چې کم دی نو هغه لکه د هوټل حملې د ګیسټ هاوس حملې دي ټول ته لګېدلي. بل غټه خبره دا ده چې په لار کې کوم دوکانونه راځي یا دا کې پی راځي، نو زما په خیال کال دی کال والے کال بوالو. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمت الله جی، څنګه حال دی؟ ټیک ټاک شکر دی جی. نامم سره کوم ځای نه خبرې کوئ؟ مصری بانڈے نا. مجیب الرحمان زما خو غرور څنګه ټیک ټاک یو راز شپې خې تیریږي. بالکل، اصل کی اختیار ڈر لازمی دے کنا. او بل دا پلیٹ فارم چې کم دین دا چینل یې زمونږ دی لپاره چې عوام او د حکومت ترمنځ یو پل کردار ادا کی. بل دای چې کم ضروری سیزونه چې هغه دی خلکو ته ورور رسی. نور اور پیغام اور کوئی سخ پیغام یا سے ٹپا شیر یا چاہتا سلام ویل گواڑے نو آئے. بالکل ڈیر ڈیر مانا خوشحال ہے آباد سے. وعلیکم السلام. ډیر ډیر مننه، خدا حافظ، پی امان الله. ډیر ډیر مننه. یو مرګری میسج کړی دی، وی هلو. نو هلو هاي السلام علیکم. بالکل مینوال لا پکار دی چی مونږ سره خبرې اترې کوي یا مونږ ته کال را ملاو کې نو چې خپل ریډیو आवाज مکمل بندي مونږ سره خبرې اترې صحیح کیږي کنه. بالکل، ځکه چې ریډیو ما خو ته سٹارټ کړې نو بیا دوانو ته خیال کوي نو بیا نه کیږي بیا کال را لوم قمر ګری جی. سو یا السلام علیکم. وعلیکم السلام. ستوري مشي په خیر علي ته یو جی سوق د کم زینا پروگرام والی سر بس ویل غواړی اللہ خوشحال لرا مننا خوشحال اوسه آباد اوسه تاسو زونه په دې دغه جون کې کوم دې ځانځانې جون کې تاسو او خلک ټول په ځان دي کنه. نفسي دور دی مونږ لره له کال مو کو مونږ سره دونه مینه لري نو ډیره مننا خوشحال اوسه جی. ډیره مننا او خو ریکوست دې تاسو لپاره دي. جی جی نه ملاحظه په دغه کې لږه دې بالکل دا خبر ہے دا اکثر بودادی سے ڈیر زر نمبر وے نو هغه بس خی مونږ ټول مرګری ویو نو زه سو کې تیز تیز ووري او سو کې هغه سلو ووري خو ان شاء الله کوشش وکو ویغه سلو به ویو. دا خبره صحیح ده. ډیر مننه ډیر مننه ډیر مننه. سلام علیکم. ټول ټیم ته د ماده طرفه او د ماده مرګرو طرفه وعلیکم السلام. الله خوشاله او آباد لره او الله دې تاسو ټول مرګری چې کم دین او آباد او خاد لري او الله دې د قشانې د مهنت چې کم دې وس در کی چې د قشانې خپل مهنت کې او د دې چې حلال رزق ګټلم زبردست کار. بالکل ګوره تاسو خو مشرانه تاسو خبرې کوي نو موږ پکې ځکه مینس کې مداخلت نه کوو چې بیا را کشرانې خدا کال بولو بیا په دې خبرې وکړو. بالکل السلام علیکم. وعلیکم السلام.
ستړي مشي په خیر علي ارتي زما ورو رسوک د کم زینا حسنین خبرې کوم د مردان د شیخ یوسف کلینا حسنین څنګه لې ستړي مشي ارتي یو ځل بیا و څنګه پروګرام د ته خلګي بالکل صاف د اواز را باندې خو لګي رو پس لوړ می موبایل ته وکاو کال اندر ته وکاو ډیره ډیره مننه الله دې خوشاله لره چې دون مینا من سره ساتي څنګه لوریدونکو له بس پیغام ورکې نور دې سپ زړه مانی نو بالکل من ته وایا اوریدونکو سره شریک کړي اولندای به ورته وایم او کنه بالکل وای ډیر خوان بو یا به زما قسمت خراب شي یا به ټول یا رحمی دا شان ها ها ډیر خو ډیر ډیر مننه خوشحاله اوسي آباد اوسي او ژوندې اوسي او الله دې قسمت خکا ځکه چې قسمت او نصیب نه دا ګوره مزمل صاحب تاسو خو مشران او سن صاحب تاسو لګی نو زه تاسو تکل نه کل حکم خو زه بیا دوباره نه میره مشران دې سینه غوسه شي راته زه تاسو ته ویم چې په سلو سو نمبر وای لکه داسې وای چې 0380 90 90 بالکل خیرونه دی خټک صاحب هر کلی په خیر علی تو پروگرام کې خټک صاحب څنګه ژوند دی ختیریږي الحمدلله شکر دی بالکل دا غټه خبره ده او زمونږ د الله نه دا امید دی زمونږ ټول مینوال چې سومرم دی مونږ سره مینا ساتي که نه ساتي ټولو ته دعاګانې مونږ کوو او الله دې راته لري آمین آمین څنګه حال دی څه به شاملول غواړې را سره زه خو دې کافي را سره نشته کتاب او دلته کې ملګری مې دي هغه سره دا پیازو کې لګیا یم خاجي به دا غوی نمونه را ته خیر دی وایې زه نو ټول به واوري او خوشاله هم شي کاری جنید صاحب دی عامر صاحب دی کاریان دي دواړه دي خاجي ښه الله دې په ژوند برکت کړي او ګڼ دي الحمدلله شاه محمد جواد اختر خان بالکل بالکل داد در کئی اس کو میں آسے پہندا خوری مین نہ راکوی بالکل ڈیر ڈیر زبردست ڈیر خوشحال شو ڈیر مزے والا ورکا انشاءاللہ بالکل منگ بور تے انتظار کو جتا دا پورا کہ منگ تے ہوا ہے منگ بڑے خوشحال ہوں انشاءاللہ ډیر مننه ډیر مننه ټول مرګرو ته سلامونه او دعاګانې وای او خوشاله اوسه دعا بکو دعا کوي وعلیکم السلام ډیر ډیر مننه خټک صاحب ډیر میاناک ډیر میاناک سره اول بغدادي صاحب ته لکه ډیر مننه ډیر مننه چې غزل ویلولې کوم یو بل کال دی غي طرف ته ورځو السلام علیکم ته نیمه شي په خیر علي ته یو جی مشره سوق د کم زینا نو خیر نه خبر کوم خانجی خانجی څنګه له خې هر کله په خیر علي ته پروګرام کیو شکر دې څنګه له پروګرام مورې پروګرام د تسنګ لګي او ریدون کوله وسه پیغام ورکوي جی جی څنګه واسه ہلو السلام علیکم وعلیکم السلام جی سوک دوی آواز چې کم دی نو ګډ وټ کیږي ډېره ډېره مننه خوشحاله اوسئ آباد اوسئ ژوندي اوسئ 0318 337 90 90 یعنی زبردست 0313399 دا زمونږ ټلیفون لار د بده مې راشه موږ سره خپل ګډون وکړي خپل اړیکې مضبوطی کوي او بل مرګر راغلی وي السلام علیکم وعلیکم السلام خدا دې چې نوم نه اړي کړي زین نوم نه اړي کړي اوب تا دې کې وکنه یو کال لې السلام علیکم وعلیکم السلام ستړي مو شي په خیر علي هر کله جی سوک د کم زینا
اسیم خبر کوم د شیخ حساب کندر نه اسیم څنګه لخه خیر ډیر پروگرام ډیر مزیدار روان دی او بس پروگرام او رستاسو ډیر ډیر مننه بس دا تاسو چې کم دی نو سماعت کولې زمونږ आवाज درمانی دونه خلګي ډیر تاسو یو خسته سي ساده پروگرام دی ما دا ډیر خو خدای دې بکی د کریم او دغه باسنه کوي په ایمان خلګي یاره بس الله دې خوشحال لره بل بس دای چې د ار یو پارمټ کسان چې کم دی مینوالي زینی خلک دغه خوخی زینی خلک د ساده پروګرامونه خوخی نو مونږه د زلمی ریډیو دا هڅې کوششونه چې ټولو چې کم دی ټولو حساب کې وشي او د ار یو د خوخی چې کم دی پروګرامونه راشي اسلامي پروګرامونه هم پیش کیږي تیز هم پیش کیږي اسلام بالکل بالکل زا اللہ دے خوشحال اللہ نور اور دن کو لبس پیغام ور کے یار ابا دا پیغام می دے چې دا تاسو سونو پروگرام چې دا دی دی اوریو او یو دا پیغام دی چې دا کرونا وبا اوس خو ماشا الله کم شو خو تاسو کو نو احتیاط وکړئ چې دا غریبانان سو دی کارونه لک باندې نو چې دی د لک دغه پیدا ورکړي بالکل بالکل دا سومره کولی خبره تاسو وکړه ان شاء الله تعالی به دې من خبره ترې کوم ډیر ډیر مننه الله دې خوشحال لره آباد وسې او ژوندې وسې غارو را لې موږ سره ملاو شو د دې خبرو کې ګوره یو ښه خبره دا وکړه بالکل چې لکه د دې غریبانو کار چې کوم دې بنديږي او لاک ډاون سر لک کارون لک خراب شي وو اوس کوم احتیاط نه کوو نو بیا چې کم دې نو دا کار خرابيږي خو یو کال له کال تر ته زوږی سوق دی السلام علیکم وعلیکم السلام جی سوق د کم زینا پیغام نور شیر درزی بالکل ریڈیو کال چې کوم دینو ډراپ شو هو میسجونه مراغلي دی و السلام علیکم زه طاهر خان يم د سوات نه پکې کال لاله دا کال بوالو سوګ دی السلام علیکم السلام علیکم هلو السلام علیکم هلو جی تاسو ریډیو आवाज بند کینو زمنګ आवाज به بیا صحیح درځي جی سوګ د کوم زینا جی جی سوک دکم زینا سایمان نوخار نا جی ہر کلے پا خیرالی ارتیو پروگرام والی سر بسے والغوالی یا وریدون کلے بس پیغام ورکوی دیر منا نا خوشحالش والی نا بالکل کو بخان دیر منا نا نور تاسو ستا پاشی جی جی بالکل ارشاد خوشحال اسے آباد اسے جوندی اسے نو یو میسج راغلی السلام علیکم ز طاہر انیم د سواد نو پروگرام ډیر خدی تاسو ته او ټول اوریدونکو ته سلامونه وعلیکم السلام خوشحال آباد طاہر خان مننه علی شیر مازورا او د سواد مټي بری وام خیر نو سلامونه او پروگرام ستاینه اکڑی دا بغدادی سے اسی ما دا مزمیل رو رو زما دی سیم رو دیر خکولی و خاندل چی تاور تی شیر یا تپا دا گا نوغن یود و خطا کلل کنا دیر منان خوشحال او سی بل کال لی اگه طرف تزو چی سوک دی السلام علیکم خجی ډیر مننه خوشاله اوسئ آباد اوسئ او هر کله په خیرالی ته یو زما ورو پروگرام د تسنګ لګی ډیر مننه
سټوډیو نمبر هم دا دی زمونږ چې کلم پروګرام وي نو دا نمبر زمونږ وي زمونږ د ناحیې په ورځ د 1 بجې نه 2 بجو پورې پروګرام وي او د زیارت په ورځ هم د 1 بجې نه تر 2 بجو پورې پروګرام وي او بالکل تاسو راتلی شئ هم په دې نمبر باندې د کمی باندې چې مونږ سره غږیږي خبرې اترې کوئ په دې به ګپ شپ هم لګیږي او ستاسو ګټورې خبرې به اورېدونکو هم اوري هغوی ته هم پیدا تې رسي څه پیغام ورکوئ حضر حیات صاحب نو بالکل منگ سر چی تاسو رابطہ کوئی په پروگرام کی دا تاسو کال چی کم دے نو بالکل آنے اور دے لائیو دے منگ سر تاسو خبر ہے تری کوئی ٹول پختونخوا خیبر پختونخوا پا گوٹ گوٹ کے تاسو آواز اوری دے کی گی نہ پہر یو کینی زمنګ چکم پروگرامونه دا دو پروگرامه پدې کې دا نمبر دی او بیا نور نمبر یغوی بیا چکم پروگرام وی نو هغه کې نمبر لازمی شاملېږي نو دار یو پروگرام اکثر دا سی چې بدل بدل نمبر نو تاسو چکم پروگرام تم کال کوی نو داغه نمبر اوم پاق پروگرام کې ویلې کیږي زمنګ دا دو پروگرامه نو پدې کې اوم دا نمبر یا کم چې تاسو اوس مونږ ته پی کال کړي بالکل ہلو السلام علیکم وعلیکم السلام سی دے ظالم بچر اشگر افتار بودری اسپیرین باقی بودری اوزا بودر علی کچا تا نکال کڑے ظالم دیر مانا سوکا ساکی و ساکی خواہ سنگے پروگرام ہو ری لکه ته سره خډی او سپین دی واده ورې دا سره خطرناک کار دی چا ته غوسه جوړ بالکل په غلطه کې ته نمبر ملو شي بالکل نادیا ایم او ای تاسو ته ټول ته سلام او خيستا ټپی راته وی پلی کوي نو بالکل ټپی او پلی کوي خو چې دا نه زمنګا پروگرام او ډیر وړو کې یو کمی کنه پروگرام زما خو خستا سو او کنه بالکل یو کال له کال طرف ته ځو چې سوک دی السلام علیکم ہو کال ڈراپ شو میسج راغلے دی السلام علیکم سنگ بھائی گانو یو تپوس میں کہو وہی تاس تپت آئی چھ بالکل میسج کړی وی دا اوس را کم ایگزامونه سٹارٹ کیږي نو په دې کې وی شارټ کوېسچن شته دی خو جې لانګ کوېسچن به کیو کنه وی دا تاسو مې کو یو خور دی جواب نو لازمی وای لازمی وای او کال عمر علی ګورو جی سوک دی السلام علیکم وعلیکم السلام جی سوک د کم زینا انشاءاللہ انشاءاللہ بالکل استاد بشانے اور دن کو یہ زمنگے نو من بدق کوشش چے پروگرام نہ کلے گے من من کوشش کو چے ما یار او ساتو جی کم استاد خوخی گی ډیر ډیر مننه الله دې خوشاله لره بس د یو زړګي نه وی بل تلاری کنا ډیر ډیر مننه خوشاله اوسی تاسو ته زمونږ د مات ګوټ پروګرام هم دونه خپل لګي تاسو ته تیاری خره ډیر مننه
ډیره مننه. به دا بغدادي صاحب زموږ مشر دی، بس چې دوی پروګرام کوي نو بیا پروګرام خوند او رنګ چې کوم دی نو هغه بیا بلبل شان یو، بیا چې اورېدونکي په غټه سطح راشي او موږ سره خپله مینه چې کوم دی هغه ویشي نو بیا پروګرام نور هم ښایسته شي. ډیره مننه سجاد علي زما خوږ وروره. بالکل انشاءاللہ زمونږ به کوشش شي، بالکل به پلیکو ټیم ډیر کم کړم موږ چې خبرې ترې نو زده غو شي. ډیر ډیر مننه سجاد علي رو، خوشاله اوسې، آباد اوسې. دوی आवाज هم لښانه کټکی را کټکی خدای دې چې بیا مونږه وي. سلام کوم سنایا ما هور گئیو کال بکراله. السلام علیکم. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی سوک د کم زینا ظالم وقتی غپار ڈیرا مننا. سلام کوم سنا پرام اسلام آباد پروگرام ڈیر نئی استے نو ڈیرا مننا خوشحال اسے. ہاں بلا خبر ہمیں دا کھولا سی آرام ہمدرد سے پروگرام نمک کے کال کڑے ہوا ویئر بھی تھا اس دعوت تھے خاطر امیر سے راگلے سعودی عرب نہ تیرا تھا. ارے تیرا دے چیرا تاسو برازے یا نما یار اول خو چی بانم ورتا چیرا کرونا راگا چی کم دینو بندیز دی پی نوس خو دروغ مرد نشو ویلے او زیم ڈیل لری دی تیرا. بالکل نو اس پس سبق ہوا نو دارے چی لکا چکر خو چی کم دینو چکر والم پکا دی خدای چی اصنا ساس سیب سر بسکو کنا زکا چی اخو مشر دی او بیکسین نی دقا کڑی کنی دی تا پوس باتی کو بدی بس علا کو. السلام علیکم. وعلیکم سلام. جی سوک دا کم زینا ٹھیک دا ٹھیک دا. ڈیرا مننا خوشحال اسے او آباد اسے او جوندے اسے او گڑندے اسے مینوال پروگرام دے پروگرام زما خوخستا سم زمل شاہ عبداللہ شاہ بغدادی سے بالکل حاضر دی. اگر اتا لگیو چیرا تو مزمل شاہ سے او اسن اساس سے با نزوب تھیرا تا نو بس دوا کو چھ خودی زرد پلیٹن کو لوگ چیزی واپس چمنگ تلے کدا سے خطرناک خبر نہ خبر دادا مزمل نہ کمینا کئی خلا نہ صحیح خبر مزمل رو شخ کم از کم لک چیزیم نو سڑی روز نی ملنی شتلی. بالکل زک چ تیر ډیر خستہ زی دیا زک چ عبد الله جان سی خطل دی نو غل ک ډیر زیات دلیل سر خبر کړي پاغي باندې چ ډیر خستہ زی دیا ډیر خپل پروگرام کړي واقعي خبر نو زدا تداویم کو چرته چکر لزین یو بزان سر شناحت کارډوړي پل چی مکمل ٹھیک نه یا چې معمولین بیماری نو زمو ګرانی منوالو چې کوم خو دین مزه ګرانی منوالو چې کوم معمولین بیماری نو تللو لنی دی پکار نه دی پکار خدا کال دی دا بوالو بیا خبر. السلام علیکم. هلو السلام. جی جی ستوی مشی په خیر علی ارتي او زمارو ور سوک د کم زینا ډیر ډیر مننه. الله دې خوشحال لره پروگرام د تخلق یو ریدون کوله بس پیغام ورکوي. جی جی ولی نه ټپی ورته وي خو ډیر ها ټپی ډیر ټپی ډیر ان شاء الله تعالی. ٹھیک دا ٹھیک دا والے نا بالکل ڈیرا ڈیرا مننا خوشحال اسے او باد اسے او بودادی سے تو گئے نا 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 دا چلی چیز اون مینا والی گورا بیا با خپشی نو پوشوی نو بیا با پروگرام نو ری دا خپگان نا نو خام خواه تپی بورتے خدا کال ور تپی بورتے ما تپی خیدی. السلام علیکم. ہیلو وعلیکم السلام. جی سوک دا کم زینہ دمارو رستم نہ پز دی وہاب ہر کلے پر خیر علی تو پروگرام کیو سنگالے پروگرام اور جی اور جی جی پروگرام والی سر یا اوریدون کو لا سپیغامی یا نور سدی پزلمانی ٹپی شیرون وغیرہ کو ویل غواڑ بالکل وا یا چا سلامون ویل غواڑ. ہاں جی ہتول تو سلامون انت سپیشل سلام. وعلیکم سلام. ډیر خوشحال شو ډیر مننه. مننه جی جی نور ٹپا شیرونا. خاجی ډیر ډیر مننه فضل وهاب زما رو بس په سلامونو باندې خبره راغونډه کړه. بالکل بالکل راغونډه خو کړله او کالونه هم روان دي او میسجونه هم روان دي خو
مینوالو بالکل پروگرام چې کم دینو پروگرام زما خو خستاسو مزمل شاه عبدالله شاه بغدادي سیب بالکل حاضر دی ستاسو لپاره او د پروگرام لپاره د خپلو خبرو لپاره بل معلوماتي خبر لکه دا د سیل بل سکولونو کولاو شو کنه سکولونو کولاو شو خو لکه دا سی او سوزینو کې چې کلته کرونا ډیره زیاته و لکه یا 4-5% دغه نو هغه التبر ست نه کولاویږي ان شاء الله التبر ست نه کولاویږي ټیک شو ټیک شو نو ښه خبره ده چې سکولونو کولاو شو ماشومان دی ورانی ډیر وکړه بل کورونو کې تیرا مشران نه دی او دا مین دی او خوین دی ټول دی تنگ بل خبر دا چیل کا دیر روزو کے بعد جون جولائی اگست دا به چھٹیاں نه وی ہاں بالکل او دا گرمی چھٹیاں نه بوی نو چھٹیاں نه خو زما په خیال به ختم شوی نو ورکی به خو لکه دا سی لگی به دغه کیږي زکه چې ما شومان دي نو خامخار کیږي تعلیم او هغه دغه خرابې اثر پروزی کنه بالکل ډیر اثر پرې باسي الله دې او زمنګ د ملک نورم خکی چې دغه شان امین امین کلی دا ما شومان دي د دوی خطربیت وشي او دغه شان نورم دا کم غریبانان خلق دي دوی دا کارونه دا مزدوري دار وانیشی بلول لا پکاره دې بده کې لکه لاس امداد دا و کی چې احتیاط وکي بالکل خبره په بل ماړه وا ټپی ټپی وکي ټپی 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 خټر خخصن ګران دی لګیا دی فنکاران دی ډیر خېخې ټبوس کزو ګور زمو سلور پینزه نوال چې کوم کنه هغه د ټپو پرمایش کړي دي او بل په اخیری کې کوم دي زمون چې کوم رو پزله وهاب رو روي چیرته ټپی وای پدل وهاب رو ته خو مو ویلې غلا اړ غن دی ویلې نه نه تا ویچرا مزمل به وای را نو درې چې ټپا چې کوم دی په بدل دا کنه اوس نو وهاب سي نشته نو بالکل بالکل اصل کې ټپی ما ته ډیر زیات یاد وي خدا دې چې اوس تر نه ری دي او اوس را نه ری نه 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 خیر زړی وای خیر دا خبر نه نه زړی ويم نه را یاد دي کنه کمزوري شو کنه بل روزه 13 شولا نو دار چې پروګرامونه هم پکې مونږ لکشانې کم وکړو هغه هم پکې ډیر راوستي کنه بالکل او تیر پر اوکه ناکله سم مسله راشي دا غي د وږی مونږ ځان ورسو خو دار چې د بر نار سدي کنه چې نصیب نی شوې د خبرو اترو د اوریدونکو سره زم ملاقات نو دار چې نکیږي نو ټپی ان شاء الله تعالی هم به و د غشانې شیرونه به و ورس به و میسجونه هم د مینوالو السلام علیکم څنګه امان الله يم دو میسانه امان الله وعلیکم السلام خو بل خبر ته زکوم چې ډیر وخوشو نیمه ګنټه نه زیات چې مونږه مینوال تخپل نمبر نه شریک کړیو پیر به ورته بیا شریک کو ګرانو مینوالو تاسو چې مونږ سره رابطه کوي خپل خیالات شریک کوي زمونږ د رابطې نمبر دی 0318-337-90-90 بالکل اف ام نوی زلمی ریڈیو دا خاصی دا کوششونه استاد لپاره خسته خسته پروګرامونه راوړي درانه پروګرامونه راوړي سپین سپیزلی پروګرامونه راوړي چې په کورونو کې دا سی چې ټول راغونډ شي د خپل بچو سره امین دو خويندو سره هم زمونږ پروګرام اوریدي شي ان شاء الله تعالی دا سی خبر به زمونږ د خولې نه نوزي چې هغه په شرم محسوس کی او دغه کیندا فیملی پروګرام دی ان شاء الله زمونږ به دا کوشش ټول مو جاری چې د غشانې معیاري او خولي پروګرامونه راوړو او تاسو ته پیش کو مینوالو 0318-337-90-90 پروگرام زما او خو خستاسو بالکل ما سره نور کله چې کم دینو شاسواری خدای چې هغه دا میاش نیمه وشول هغه لګ مسرپیات ډیر دي خو بل خبره دار بل هفته کې چې کم دینو ما تاسو ته ویلو چې سن اساس میسج کو ته خنده را لګل بالکل تا ور پس خبره وکړې نو چې څنګه هو ته ما نو استودیو نو ته نو زما په ځای نه استول ته بالکل او شربت مسکو نه استو نو مګا پتر سے رات قتل مورتی ما حسین دی دا خکار شوی دی چې پوجي محمد مخ سره چې کم د شربت ولا راوړو یا دماغ یې خشي و هغه بیا خو کنټرول کې وسی مونږ وی دی کنه غپ شپ ما غشان ولګې دو نور کله په شان کال را لې کال خو چې سوق دی السلام علیکم وعلیکم السلام ورحمت الله وبرکاته ما پیرته بالکل شکر دې احساس دعاګانی نامه سره د کم زنه خبره کې زائد زما خو ګرو څنګه له پټول مازو غړې مې زما د اړه سلامونه او دعاګانې وای شکر دې بالکل دعاګانې پروګرام او ری پروګرام د تسنګ لګي پروګرام خو شکر دې ماشالله ډېر سره وړې مزه دار روا به کوم نه وځي زما د پروګرام او ری سلامونه وعلیکم سلامونه
ډیر ډیر مننه الله دې خوشاله او آباد لره. نور اوریدونکو له بس پیغام ورکې یا ټپه شیر کوي دا اوریدونکو چې کوم ټپو فرمایش ډیر کوي نو یو څو ټپې دې ورته ویل. نو بالکل شیر وایي په دغه باندې به تنده سړی شي. ډیر زبردست ډیر مینه محبت او خوشحاله اوسی آباد اوسی چراله موږ سره خپل ګډون وکړو. شعر برابر وای کنه؟ ها جی وای بالکل. زبردست ډیر زبردست او ډیر معلوماتي او کل شاعری شامل کړ. امید لرم اوریدونکو هم خوښ شوی او ډیر د معنی نه ډک دا او د مطلب او سبق نه ډک ډیر مینه محبتونه ومنه خوشاله اوسی. وعلیکم السلام ډیر مننه خوشاله او ډیر تدیر تدیر استاد ښه ډیر خوخیار یا نن شعرونه مزیدار نه تدیر خوخیار نن دی ویوم قلا د هم بلا دا ځان له کدی زاید صفات دی یارا زاید صاحب چې کوم نه زاید صاحب غریب چې کوم نه هغه لکه شا خبره تا ټپیس ته به بالکل بل کال را لګوري چې څوک دی. السلام علیکم. وعلیکم السلام جی څوک د کوم ځای نه؟ دورانی صاحب هر کله په خیراله ته بالکل مونږ ټیک ټاک کی تاسو څنګه یې خی؟ ډیر ډیر مننه تاسو ته پروګرام خولې لګي ځل الله دې وکړي الله دې خیر لري انشاءالله کوشش به کوو او بالکل تاسو سره به دغه شان ستاسو چې څه خوښي هغه به شاملېږي. موږ سره غو ټیم تقریبا 30 منټه پاتې دی انشاءالله روان پروګرام کې وزه تاسو له لازمي ټپې راوړم به ته شاملوم لازمي. او شعرونه ډېر شعرونه ته اخره کې ویم او ټپې هم ته اخره کې اوسو شاملوم. ډېره ډېره مننه الله هم خوشحاله لره او آباد اوسې او ژوندي اوسې او ګړندي اوسې چې رالی موږ سره خپل ګډون وکړو. مینهوال ښه په ګڼه او په غټه ساته چې کوم دی راله او موږ سره وغږېدل خبرې وي ماماګانو سم ښکلی پروګرام کوي او ښه ټپې راته وکوي په خپل آواز کې بس صاحب تاسو ته وایي نه تو ماته دا وایي کوم یو کسویلي چې موږ ته کلام وایا غزل وایا نغمه وایا ټولو د ټپو فرمایش کړی او هغې ستا آواز اورېدلې دی اوس شعرونه هم وایي نه نه ستا آواز یې اورېدلې ټیک پورته ټپې کې وی. السلام علیکم څنګه یې؟ امان الله بیا راغلی دی ډېر مننه بالکل ښه ټیک ټاکي بل کال رالی ګورو چې څوک دی. السلام علیکم. ستړي مشي په خیر علی ورته وجي څوک د کم ځای نه؟ تاسو آواز بالکل مونږ ته ټیک نه راځي. تاسو میسج وکړئ د میسج د لارې خپل پیغام مونږ ته راولېږئ 0318 337 9090 دا زمونږ د سټوډیو ښکلی نمبر دی. راشي په دې باندې ښکلي ښکلي میسجونه راولېږئ. اپیس صاحب اپیس صاحب غیب دی اپیس صاحب چې کوم نه ګورو تی نه یادې کنه نور وهاب صاحب نه یادې اپیس صاحب نه یادې نور وهاب صاحب خدا دې ډیر مینهناک انسان دی اپیس صاحب هم دی خو اپیس صاحب چې کوم دی نو الک شان غیب شوی دی الک یو بلک صاحب زاده د مغل کو هغه بالکل لوک شوی نور وهاب صاحب چې کړي نه نو بیا دا ټول چې کوم دی نو غیب یې کړه جمعدار نشتا سویل نشتا بالکل جمعدار هغه زیارت ورس بیا دغه او دا ټیم هم دا سده یو بجه چې کوم دی نو خلک مونږو کې روټي چې اخري نو بس خوب ور زیار چاله کنه مونږ له خپل راځي خو فرصه وکړي. نه بالکل خو بیا مونږ لکه زمونږ چې کوم اوریدونکو مونږ راځو غوي د پاره خپل هغه کم ساعتونه دي کم پروګرامونه دي هغه وړو او ور سره شاملو. بل میسج راغلی وي السلام علیکم امان الله خو ګورو د کال په لیکه مې څوک دی. السلام علیکم.
ہلو ٹھیک تھا ہیلو صبح صبح سورج چمکتی کرن پرندوں کی چیکتی آواز ڈیرا ڈیرا مننا میسج ڈیر غٹ میسج اردو کرا لے گلے خوشحال او آباد او جوندے اوسی گلندے اوسی دا باول پڑاوے بیا دغه فاضل فاضل راغلے دے اغم دغه کڑے دے و السلام علیکم محترم استاد جی سوال میدا دے او پای کی کال را لے کال او چ کم دے اب کٹ کو و سوال میدا دے چے دا میسج بیا پڑھو کی مینوال لے کال کی نو دغه والا کال بوالو کنا السلام علیکم استری موسی په خیر علی ته یو جی سوق د کم زینا حمزه څنګه لې هر کله ته یو پروگرام والی سره سوي ډیر ډیر مننه خوشاله اوس اوریدون کوله بس پیغام ورکې بس پیغام ټول ته سلامونه او تاسو ته پیډه ټپی ټیک ده ټپی ان شاء الله تعالی دا تکو ها پتلو کی برتا ڈیر مننا خوشحال اسے او آباد اسے جوندے اسے او گرندے اسے حسین احمد صادق سے بوئی وی ما سومره په خوارو ورته ورو ورو خبر زکړي ما سومره په خوارو ورته ورو ورو خبر زکړي او کنزل کوي اوس ما ته چې خارو خبر زکړي او ته ګوره ما ته وای غلې کینه نه پويږي ته ګوره ما ته وای غلې کینه نه پويږي زه غلې خیم اوس زما بچو خبر زکړي او صادق خبر لو سه د خبر چل دې زده دي واه صادق خبر لو سه د خبر چل دې زده دي او رازه کچرته مونږ دنه یو سو خبر زکړي واه نو بالکل لا شیرونه خپل شیرونه د حسین احمد صادق سی بولسی شیرونه ټپی ورته اخر کې چې ټپی اخر کې کوم دی هغه ورته بیا ویو کالو نمبر روان دی میسجونه نمبر روان دی او موږ سره ټیم چې کوم دی نو هغه په ختمې دوه دی 15 پک منټه موږ سره دی خدای نه مخ کې یو کال لغې طرف ته ځو السلام علیکم وعلیکم السلام ورحمت الله وبرکاتو و ما پیرته هو زما ور سوق دی کوم ځای نه دی پروگرام پیغام یا نور داوریدون کې ټپو پر مایشونه کوي کنه ټپی کولی او مال کې اوسو ټپی دی ورته وکړې نو مزه بو کې دا ورېدون کې هم لکه څنګه خوشاله شي نو ټپی وتا کوم جی او کنه ټپی ډیر خوان بو کې زه هم پلان ته راته او کې شعر وتا خاړو یا دا چې ټیک تا ټپی مو زمين وې یا دا ټیک دا شعر مو یو سو ټپی مو یې خیر دا ورېدون کې بو خوشاله شي زمين وتا وې کدا څه کدا ڈالے بالکل بالکل دم ڈیری یو شیر ہوا دا ریڈیو سره لری او ان شاء الله زمونږ د ریډیو بداهس کوششونه قشنجاري تاسو له بخولي خولي پروګرامونه راوړو ښا
بالکل وعلیکم السلام دا غوی طرف ته مونږ یو وعلیکم السلام او ډیر مننه راهلم الله دې خوشاله لره بالکل خو میسیجونم چکم دین اور روان دی اور سرا دغه والا چکم دے بار بار کالونه کې وختي نو او سلام جی خلیل یم دا دغه نه بس دا کال والا اخیری کال لزکه چې بیا ټیم هم ختم دی او کالونه هډر روان دی خدا میسیجونه او شاہ سوار والی سر ایسا خبر کڑی نو ڈیر من نا خوشحال اوسی او بالکل زمنگ بدا کا کوشش چکم دیا کا بجاری ساری پروگرام نے بتا اسلح کل کل روڑو ہاں ڈیرا ڈیرا من نا جواد احمد پرام میا ایسا وہ نور منش انتظار مرگیا راشا او جدا کی گرا نیار مرگیا راشا او پور بالکل شیرو نے رالی گئی ڈیرا ڈیرا من نا خوشحال اوسی او آباد اوسی او جوندے اوسی چیرانی منگ سری گڑون وہ کوئی پروگرام کالون ہم ڈیر زیاد روان دی خدای زمانگ سر ٹیم بالکل ختم دی علم یو تربل زاری گئی عمر دا جمعی مازیگر دی تیر بشینا علم یو تربل زاری گئی او ما دا محفل یاران لی دل چی خاوری شونا بالکل دعا کوئی دعا بکو مکا جوان باقی بھی بیا بوشی دی دنو نورم دقا شاین دیری ٹپی دی مال رازی ایداتا چیزی اخیر بلاد شو ما تا گڑای پا گڑای مو آئے چی زمان پا دی نخلاسی گی ولی ما مون خو دیر خیر ٹپی وکڑی دانی ما دیر دیر من نمی نوالو پروگرامو پروگرام زمان و خواہ خستا سو بالکل راغلی بودادی سیب عبداللہ شاہ بودادی سیب مزمل شاہ حاضر شیویو تاسو لیو گینٹا پروگرام می روڑی امید لرم ستاسو با خواہ شیوی او خواہ میسیجونم ډیر زیات روان دي کالونم روان دي خدای چې موږ سره ټیم بیخي ختم دی دوه منټه پاتې دی په دې کې به اجازه ته خلو کنه و دادی سه بس اجازه به وای بالکل ګرانو مینوالو ان شاء الله کو جون وفا کړی و نو د زیارت پر روز به موږ زو مزمل شاه سره ساسيب سره پروګرام رنگ زما د خور کی د یوینه دو بجو پوری خو ګرانو مینوالو او والدینو ته پکار دی زما د یو وړول ګل کوند کی پیغام دی چې د خپل کشرانو باندې خیال ساتي په خپل بچو باندې خیال ساتي د موبایل غلط استعمال دین کی زکه چې ډیر ماشومان چې کم دینو تماچی راغشتي دي او ټیک ټاک جوړي او نور څه ویډیوګانې جوړي نو پاغي کې چې کم دینو هغه داغي د مرګ سبب جوړ شي نو والدین له دا پکار دی چې خپل کشرانو باندې خیال کوي او دا موبایل نه تیوالیا والی بالکل کو ان شاء الله ګران مینوالو اوس د خپل قربا عبد الله شاه بغدادي تور کې اجازه د الله پامان بالکل الله پامان وو داري سه اجازه تو اوس زم اجازه تل مو یلم یو تربل زاری گئی دنیا د غم ټالی وخی ورانه بشین او یلم یو تربل زاری گئی او ما د محفل یاران لیدل چې خاوري شونا او دعا کوي دعا وکوم که جون باقی وي بیا بو شي د نن لوی الله پامان چې چرته مو سي خاد اباد او بریالي اوسي پاکستان زنده باد اف ام نوي زلمه ریډیو فائنده باد